ماشاءالله دا پنشیر خط اوس مرګری روان دی سره اوس ساته وخت ورکړای نو کچیر تسلیم سوله نو خطر ښه او که تسلیم نسی نو بس انشاءالله په خپله سزا به ورسیږي ماشاءالله ولې سې په مسول دی خطه تقریبا 55 رینجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشران دي ټول کمیسونو اداري نظامي ټول لټول سوي دي ماشاءالله خطه الحمدلله ان جانب هم پکې ده